سلام سلام دیوی عظمت سلام سلام صعب القراءة ولا تجيبهم کی واسطه د حضور سردا کی واسطه د حضور سردا کی واسطه حضور سردا کی واسطه د حضور سردا جنډي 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 دا پاک نبی حضرت سلام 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 دیوی عظمت سلام جنډي دا پاک نبی حضرت سلام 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 دیوی عظمت سلام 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 دیوی عظمت سلام جمعیت سلام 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 دیوی عظمت سلام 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 دیوی عظمت سلام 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 شکر دا چې عظیمان په دنیا شته آخري عظمت د نبیانو وارثان په دنیا شته چې د حق بدل د مثل نزدکی او د دین داسې خادمان په دنیا شته